Orya English Language Program. The Orya the English Jabi Parawana. Barname Lisani Inglesi Orya. Radikawunkai Aref Orya. Lesson 61st. Yoshpetam Lwest. Darsi Shastu Yakum. Past perfect tense. Tirashwi Kamila Zamana. یا زمان ماضی کامل. دوستانو past perfect tense به انگلیسی که داسی تعریف او. Past perfect tense expresses an activity or situation that happened before another activity or situation in the past. دوستان عزیز past perfect tense را در انگلیسی به این شکل تعریف میکنیم. Past perfect tense expresses an activity or situation that happened before another activity or situation in the past. دوستانو نو رازی چه په پښتو او دری کې تعریف واورو. پس دوستان عزیز بیاین که در پښتو و دری تعریف past perfect tense را بشنویم. تیره شوی مکمل زمانه هر هغه عمل یا حالت تشریکوی چې په تیر زمانه کې دیابل عمل یا حالت نه مخ کې سر ته رسیدلې وي. دا چې څنګه بیا به وروسته په مثالونو کې درته لا هم تشریح کړم. زمان ماضی کامل عمل یا حالت را تشریح می کند که یک عمل یا حالت دیگر قبل از او در گذشته صورت گرفته باشد، یعنی یک عمل که در گذشته شده از او که قبلا عمل دیگه که شده بود او را تشریح می کند. پس بیاین که فرمول این زمانه را یاد بگیرین. دوستان راضی چه دیدی زمانی جوړښت زده کړو. Structure of past perfect tense. د تیر شوی مکمل زمانی جوړښت یا ساختمان زمان کامل ماضی. دوستانو the past perfect tense جوړښت ده په دې شکل باندې ده. اول فایل راځي، سبجکت وای فایل ته، له سبجکت نه وروسته هاد راځي. دغه هاد چې ده د هاف او د هاز دویم حالت ده چې هاد استعمالیږي، او له هغې نه وروسته بیا ورپسې past participle. Past participle څه شي ته وایي؟ مخکې مې تاسو ته ویلي دي په present perfect کې مې هم درته ښودلي وو. Past participle د فعل دریم حالت ته وایي، او له هغې نه وروسته بیا object یا مفعول راځي. مثلا وایي چې I had taken shower. ما لمبلی و یا ما شاور نیولی و. دوستانو په دې جمله کې ګورو چې I subject ده، had ده، they have او they has دویم حالت ده، او taken ده past participle ده، یعنی the fail دریم حالت ده. اول حالتی take ده، taken دریم حالت ده، او shower دیزی که object یا مفعول ده. دوستان عزیز ساختمان past perfect tense به این شکل است. اول subject یا فایل میه، بعد subject یا فایل had میه، هر که هستک حالت دومی هف و یا هز هستک، و بعد از او past participle یعنی حالت سیومی فیل میه، و بعد از او object یا مفعول جمله هستک یا باقی مانده ایسی جمله میه. مثلا میگه که I had taken shower. ما شاور گرفته بودم یا ما جان خودا ششته بودم. در این جمله I فایل هستک، subject هست، had هستک، و taken حالت سیوم فیل است که حالت اولش take است، گرفتن. shower مفعول جمله است. پس ای چی است؟ past perfect tense که اول subject می، بعد از او had، بعد از او past participle حالت سیوم فیل، و بعد از حالت سیوم فیل object یا مفعول جمله می. پس بیان که در مثال ها بیشتر یاد بگیرن. راضی دوستانو چه په مثالونو که خزده کرو.
دوستانو لکه څنګه چې د پاست پرفیکټ زمانی په تعریف کې موږ تاسو ویل چې هر هغه عمل یا حالت تشریح کوي چې هغه په تیر شوی زمانه کې د یو بل عمل یا حالت نه مخکې شوی وي. مثلا دغه تیر تاسو ګورئ په یو ځای کې لیکل شوی دی 8 AM اته بجې دی د سهار، بیا د هغې نه وروسته 8:30 AM یا اته نیمې بجې د سهار دی. دلته دوه حالتونه دي. مثلا وایي چې آی ووک اپ ات 8 AM، زه په اتو بجو راویښ سومه. بیا وایي شی کیم ات 8:30 AM، هغه په اته نیمې بجې راغله. دلته وګورئ، زه اول په اتو بجو راویښ شوی یم، بیا هغه په اته نیمې بجې راغله. که چیرته غواړو دغه جمله چا ته موږ تاسو ووایو، نو د دې دپاره بیا پاست پرفیکټ تنس استعمالو. وایي چې آی هاد ووکن اپ وین شی کیم، زه ویښ شوی وم چې کله هغه راغله، یا هغه چې کله راغله زه ویښ شوی وم. دا زما ویښېدل د هغې د راتګ نه مخکې شوی و. دا هر هغه عمل چې د یو بل عمل نه مخکې شوی وي، د هغې دپاره موږ تاسو پاست پرفیکټ تنس استعمالوو، یا تیره شوې مکمله زمانه ورته استعمالوو. دوستانو، بیا به په نورو مثالونو کې هم درته تشریح کړم. خو دلته صرف دومره زده کوي چې آی ووک اپ ات 8 AM، زه په اتو بجې راویښ شوم، شی کیم ات 8:30، هغه په اته نیمې بجې راغله. نو دا زما ویښېدل د هغې د راتګ نه مخکې شوی و. دوستان عزیز، قسمی که در تعریف پاست پرفیکت تنس ما شما گفتیم که هر عمل یا حالتی را تشریح میکند که در گذشته از یک عمل یا حالت دیگه قبلا شده باشه. مثلا در اشاره را که شما میبینین، تیره که میبینین، 8 ساعت 8 استک، باز 8:30 استک. مثلا میگه که I woke up at 8 AM، ما ساعت 8 بیدار شدم. She came at 8:30 AM، او 8:30 بجا آمد. پس امی بیدار شدن ما قبل از آمدن او شده. وقتی که ایره ما برای کسی میگیم، پس از زمان past perfect استفاده میکنیم. میگیم که I had woken up when she came، ما بیدار شده بودم وقتی که او آمد، یا وقتی که او آمد ما بیدار شده بودم. اینا بیدار شدن ما قبل از آمدن او شده. پس برای طور یک عمل ما کدام زمان را استفاده میکنیم؟ past perfect tense را استفاده میکنیم. نو راضی چه دوستانو په نور مثالونو کې هم زده کو. پس بیاین دوستان عزیز که در مثال ها خوبتر و بهتر این زمانه را یاد بگیریم. We had prepared the dinner when the guests came. We had prepared the dinner when the guests came. We had prepared the dinner when the guests came. کله چې میلمانه راغله، موږ د ماښام ډوډۍ تیاره کړې وه، یا موږ د ماښام ډوډۍ تیاره کړې وه چې کله میلمانه راغله. یا وقتی که مهمانان آمدن، ما نان شب را آماده کرده بودیم، یا ما نان شب را آماده کرده بودیم وقتی که مهمانان آمدن. دوستانو، په دې جمله کې ګورو چې دغه د ډوډۍ تیارول د میلمنو لراتګ نه مخکې شوی و. یعنی دو عملونه شوی دی، یو د میلمنو راتګ و او بل د ډوډۍ تیارول و. دغه د ډوډۍ تیارول د میلمنو د راتګ نه مخکې شوی دی. نو د دې لپاره موږ پاست پرفیکټ تنس استعمالوو. یعنی په تعریف کې موږ تاسو ویلي دي چې هر هغه عمل یا حالت ښیي چې هغه د یو بل عمل یا حالت نه مخکې شوی وي په تیره شوې زمانه کې. دوستان عزیز، در این جمله ما شما میگیم که We had prepared the dinner when the guests came. وقتی که مهمانان آمدن، ما نان شب را آماده کرده بودیم، یا ما نان شب را آماده کرده بودیم وقتی که مهمانان آمدن. پس در این جمله میبینیم که امی آماده کردن غذا قبل از این که مهمان بیا شده بود. یعنی برای از این کدام زمانه استفاده میشه؟ past perfect استفاده میشه. یعنی آماده کردن غذا قبل از این که مهمان بیا شده بود. You had left when I came. You had left when I came. You had left when I came. کله چې زه راغلم ته تللی وې. وقتی که من آمدم تو رفته بودی. ګورئ دوستانو، په دې جمله کې هم ګورو چې You had left یعنی ته تللی وې. دا یو عمل ده، او When I came چې کله زه راغلم، دا یو بل عمل ده. چې دیزی که دغه د تا تگ یعنی ته چې تللی وې، دا زما د راتګ نه مخکې شوی و. نو په دې خاطر باندې موږ تاسو past perfect tense استعمالوو. دوستان عزیز، در این جمله میبینیم که میگیم You had left when I came. تو رفته بودی وقتی که من آمدم. عالمی رفتن تو قبل از آمدن ما شده. یعنی آمدن ما یک عمل است و تو که رفتی او یک عمل دیگه است. پس ای که تو رفتی قبل از این شده که من آمدیم. برای از این کدام زمان استفاده میکنیم؟
past perfect tense را استفاده میکنیم. You had left when I came. وقتی که من آمدم تو رفته بودی یا کلچ زراغلم تو تللی وی. نو دیزی که دغه استاد تگ عمل زما در تگ نه مخک شوه و نو دیدی لپاره کوم زمانه استعمالو؟ Past perfect tense استعمالو دوستانو. رازی چی یو بل مثالی هم و گورو. She had resigned. She had resigned. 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 She had resigned. هغه استعفا کرده و او استعفا کرده بود. دوستانو په دې ځکه هم ګورو چې she had resigned هغه استعفا کرده ولې دین وروسته حتما یو بل عمل شوای ده. نو ځکه دلته موږ past perfect tense استعمال کرده ده. نو ځکه مې دلته صرف یو مثال درته درکړ چې هغه استعفا کرده و. She had resigned. اوس لدین وروسته چې څه شوې دي هغه تاسو هم کولای شئ چې ورسره اضافه کړئ. مثلا ویلای شو چې She had resigned before her boss came. مخکې لدې چې د هغې باس یا مالک راشي نو هغې وخته استعفا کړې وه. همداسې یو هر څه کولای شئ تاسو ورسره اضافه کړئ. دوستان عزیز در این مثال میبینیم که میگیم She had resigned. او استعفا کرده بود. اینال اینجا فقط همین قدر براتون نوشته کنم. شما میتونید که بعد از او عمل دیگه که شده چی عمل شده شما میتونید اضافه کنین او را. مثلا میتونیم بگیم که She had resigned before her boss came. قبل از او که باس یا مالکش بیا او استعفا کرده بود. یعنی This is past perfect tense یا زمان ماضی کامل. It had died before we caught it. It had died before we caught it. It had died before we caught it. مخکې له دې چې هغه ونیسو مړ شوی و یا قبل از این که ما او را بگیریم مرده بود. دوستانو په دې جمله که ګورو چې مثلا فکر وکړئ چې یو ماهی و مثلا په اوبو کې موږ تاسو غوښتل چې هغه ونیسو خو چې کله موږ تاسو هغه ونیوه په تیره شوې زمانه کې موږ ونیوه چې کله ونیوه نو موږ پوه شو چې مخکې له دې چې موږ هغه ونیوه هغه مخکې له مخکې نه مړ شوی و. دغه د ماهی مړ کیدل زموږ د نیولو نه مخکې شوي و. نو د دې دپاره کومه زمانه استعمالو؟ Past perfect tense استعمالو. دوستان عزیز در این جمله میبینیم که میگیم It had died before we caught it. It had died before we caught it. یا قبل از این که ما او را بگیریم مرده بود. مثلا فکر کنین یک ماهی در آب استک ما میخواستیم که او را بگیریم. وقتی که ما ماهی را گرفتیم او ماهی قبل از این که ما بگیریمش او مرده بود. یعنی در اینجا امی مردن ماهی قبل از این که ما او را بگیریم شده بود. پس بر از این کدام زمانه استفاده میکنیم؟ Past perfect tense را استفاده میکنیم که میگیم It had died. او مرده بود. Before قبلا We caught it قبل از این که ما او را بگیریم. دوستانو گروه چی بایی It had died هغه مرد شوه و died دریم حالت died ده مرکه دلو Before we caught it مخکل دی چی منگه هغه وینی اونو دیده دی پارا کم زمانه منگه تاسو استعمال کرده Past perfect tense. دوستانو په past perfect tense کې had چې یو له کومکي فعلونو څخه ده ورڅخه ډیر زیات کار اخیستل کیږي. had the have او the has دویم او دریم حالت ده چې په past perfect tense کې زیات ورڅخه ګټه اخیستل کیږي. خو خوالی او اسانتیا په دې کې ده چې have او has چې و هغه لکه مثلا have له I, we, you, they او جمع اسمونو سره راته او has له he, she, it او مفرد اسمونو سره راته. خو had له ټولو سره استعمال دی شي. مثلا له I, we, you, they, he, she, it singular and plural nouns یعنی مفرد او جمع اسمونو ټولو سره موږ تاسو چه استعمالو؟ had استعمالو په دې زمانه کې. او په دغه حد نه موږ تاسو په سوالیه جملو کې هم ګټه اخلو چې کله موږ یو جمله غواړو سوالیه کنه د هر د جملې سر ته راولو چې په مثالونو کې به درته وښیم. او د منفی کې هم له حد نه وروسته یو نات استعمالوو چې یو جمله منفی کوي. دوستان عزیز حد یکی از اگزیلری ورب فعل کومکی هسته که حالت دوم و سیوم هف و هز هسته. بهتری و خوبیش این است که have و has که بودن have امرای I, we, you, they و اسم جمع استفاده می شد و has امرای he, she, it و اسمای مفرد. ولی had که استگ امرای همه اینها
استفاده میشه. مثلا امرای I, we, you, they, he, she, it, singular and plural nouns. اسمای مفرد و جمع ما میتونیم که had را استفاده کنیم. Had همچنان وقتی که خواسته باشیم یک جمله را سوالیه کنیم، had را میاریم در شروع جمله و بعد جمله را میگذاریم که میتونیم توسط این اگزلری یا فعل کمکی ما یک جمله را سوالیه کنیم و همچنان میتونیم توسط همین had یک جمله را منفی بسازیم که وقتی خواسته باشیم یک جمله را منفی کنیم، پس بعد از had یک not را اضافه میکنیم که در مثال ها برتان نشان میدم. دوستان و نورازی چی پر مثالونی که گروه چی چنگ پر زمانه که جمله پر سوالیه او منفی بدلی کرو. I had called you. I had called you. ما تا تا تلفون کرده و من برای تو زنگ زده بودم. دوستانو که چیر تا غارو دقا جمله منگا تاسو سوالیه کرو، نو دقا had دی جمله سر تا روالو او نورا جمله ور پسیلی کو وایو چه had I called you. Had I called you. آیا ما تا تا تلفون کرده و او که چیر تا غارو تیم دا جمله منفی کن، نو بیا وایو چه I had not called you. ما تا تا تلفون نو کردی. I had not called you. ما تا تا تلفون نو کردی. دوستان عزیز در جمله میگیم که I had called you. ما برایت زنگ زده بودم. اگر خواسته باشیم همین جمله را سوالیه کنیم، پس had را میاریم در شروع جمله و باقی مانده جمله را می نویسیم. میگیم که had I called you. آیا من برای تو زنگ زده بودم؟ و اگر خواسته باشیم همین جمله را منفی کنیم، پس میگیم که I had not called you. I had not called you. ما برای تو زنگ نزده بودم. پس به این شکل ما میتونیم که جملات را سوالیه و منفی کنیم در past perfect tense. نو دوستان پا past perfect tense که پا دی شکل بندی منگا کولی سو چی جمله سوالیه او یا منفی کرو. نو رازی چی یا بل مثالی هم گرو. پس بیان یک مثال دیگر را هم ببینیم. We had voted. We had voted. We had voted. منگ رای ورکړی و. که چیرته غواړو دوستانو دغه جمله په سوالیه بدل کړو، نو وایي چې had we voted. Had we voted. آیا منگ رای ورکړی و. او که غواړو چې همدا جمله منفی کړو، نو بیا وایي چې we had not voted. منگ رای نه و ورکړی. We had not voted. من رایه نو ورکړی. دوستان عزیز در این جمله میبینیم که میگیم We had voted. We had voted. ما رای داده بودیم. اگر خواسته باشیم همین جمله را سوالیه کنیم، پس میگیم که Had we voted. Had we voted. آیا ما رای داده بودیم؟ و اگر خواسته باشیم همین جمله را منفی بسازیم، پس میگیم که We had not voted. We had not voted. ما رای نداده بودیم. We had not voted. ما رای نداده بودیم. پس بیان که در یک مثال دیگه هم ببینیم. نورازی چی یا بل مثالی هم گوگورو. You had arrived. You had arrived. You had arrived. را رسیدلی وی. دوستانو که چیر تا دا جمله وغارو چه پا سوالیه بدل کرو، نوایی چه Had you arrived؟ آیا تا را رسیدلی وی؟ او که وغارو چه دا جمله پا منفی بدل کرو، نو بیاوایی چه You had not arrived. تا نوی را رسیدلی. دوستان عزیز در این جمله میگیم که You had arrived. تو رسیده بودی. اگر خواسته باشیم همین جمله را سوالیه کنیم، پس میگیم که Had you arrived؟ آیا تو رسیده بودی؟ و اگر خواسته باشیم که این جمله را منفی کنیم، پس میگیم که You had not arrived. تو نرسیده بودی. You had not arrived. تو نرسیده بودی. پس به این شکل ما میتونیم در این زمانه جملات را سوالیه و یا منفی کنیم. درانه و قدر منو هیوادوالو دا هم و past perfect tense او پدی هیله چی پدی زمانه با خب پویشیوی هسته. دوستان و اسمی در تا دا قدری جملی لیکلی دی لطاسو تخیل کومه چی پا کامنت که هر یا جمله را تا پا سوالیه او منفی بدل کرده. جمله زوایم
ما پسې تکرار کړئ او نور بیا تاسو او دا هم کامنت کې په سوالیه او منفی بدلول. اول فرزاد had prayed. فرزاد had prayed. دویم سید اجمل had gone. سید اجمل had gone. دریم they had slept. They had slept. دیر خ دوستانو دوستان عزیز اینم بود past perfect tense. امیدوار هستم که این زمانه را درست یاد گرفته باشین. حالا این سه جمله را اینجا براتون نوشته کردیم، لطفاً در کامنت این سه جمله را به سوالیه و منفی تبدیل کنین. اول فرزاد had prayed. فرزاد had prayed. دوم سید اجمل had gone. سید اجمل had gone. سوم they had slept. They had slept. بسیار عالی، تشکر دوستانو. فرزاد had prayed یعنی فرزاد منز کرده و سید اجمل had gone، سید اجمل تلاله و they had slept، هاوی ویده شوی و. دوستان عزیز ترجمه این جملات است که میگه فرزاد had prayed، فرزاد نماز خوانده بود. سید اجمل had gone، سید اجمل رفته بود. They had slept، آنها خوابیده بودند. در طول حقا دوستان نچخه نری مننه چه پا کامنت که تل را سره ملگری وی او کامنتو نکوی. دیر مننه ستاسو لتوجه چخه نری مننه. پدی هیله چه ویدیو مو خوخشی وی وی. قدر منو هیوادوالو دی ویدیو دی لایک او شیر مو هیر نشی او زمون دی یوتیوب چینل هم در سره سبسکرایب کری. مننه. تشکر از توجه شما عزیزان. با امید اینکه ویدیو قابل پسند شما قرار گرفته باشد، هموطنان عزیز لطفاً لایک و شیر این ویدیو را فراموش نکنید و چنل یوتیوب ما را نیز سابسکرایب کنید. تشکر. ژوندی دیوی افغانستان. زنده باد افغانستان.